السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ حسین استاد سرور استاد عمر گرید نارمان دا وخت یو نی ویڈیو سره زتا او سره مخاطب ما خاص کر دا فلم په حوالہ سره خبرې کوم دا غی سټری بدر سره شریک کوم چا دا فلم په کم کال کې ریلی شو په سینما لګیدل په سون تاریخ لګیدل دا غی ډایریکټر سوکو دا غی کاس پاوی کې سوکو دا غی په حوالہ در سره پوره تفصیل په دې ویڈیو کې شریک کوم دا فلم نوم دی جوش د دې په اړه در سره پوره هیستوري شریک کوم ویډیو لازمي ده تر نه پوری وګورئ د ریکوست په ترو ویډیو درنه څومره کې دي شي مخکې ور سره شیر کړئ خرازو مزید په ټاپک په مخوړان دی بوزو خدای نه مخکې ته او ریکوست کوم کو چا زمو یوټیوب چینل تر وسه پوری نه سبسکرایب کړئ زمو چینل سبسکرایب کړئ او د ګنټې نشان ور سره وای چې داسې نوې ویډیو تاسو ته وخت خرازو مزید په ټاپک مخوړان دی بوزو د نننۍ ویډیو مقصد دی خاص کر فرینډز فلم والا تا یو سپیشل ریکوست دی چې دا فلم د ریلیز کلی شي د دې فلم ډیر ټایم وش تر اوسه پورې نه دی ریلیز اصل کې د هیسټری په حواله او خاص کر دارباستان په حواله دارباستان د نوې دې فلم په حواله او په دې کې چې خاص کر څومره فلمونه بیا دارباستان د 2000 نه راواله چې دا اولی فلم نه کم سټارټینګ لغسته دا غنه راواله او تر 2013 یا د 10 د دی په منځ کې چې هغه څومره فلمونه کړي مثال کې تور 100% به مونږ کو په 100 کې به 80% چې کم دی دا هغه فلمونه ریلیز ولی جما اوس کته یې سټریم را لولې و کته نه غالبا د 2007 پورې خدا غدا سي فلم نه دی پاتې تر اوسه پورې لا نه دی ریلیز خو د دې فلم ته ریکوست کو چې دا فلم دی ریلیز کړئ شي کم از کم ډیر ټایم وشو د دې فلم د فلم نوم دی جوش جوش چې په 8 اپریل 2011 کې دا ریلیز شو چې دا ډیر زیات کامیاب ترین فلم او ډیر زیاته کامیابی دی فلم ترلاسه کړې و زړو فلم ته ډیر کتون کو ما دا مو شیر ته هر فلم ته کامیاب دی زاړه فلمونه هر یو فلم سوپر هټ شوی دی ولې چې په هغه وخت کې سینماګانې یعنی سرکټ ډېرې زیاتې سیواوې او سیواوې وې قانون د جوش فلم د کاس په حواله در سره ما خبره شریکولې چې په هغه کې ډېرې زیاتې والا یو معیاري او بهترین کاس ټو په دغه کې سونولال وارباز خان او ببرک شاه سنبل جانگیر خان سحر سیدرا اسف خان محمد حسین سواتے او تیمور شاہ اچ ڈائریکشن کلے ورباز خان چری دی پروڈیوسر او مظفر خان او ردی میوزیشن شاکر زید نو شیر کرے چری دی رائٹر او پوئٹ شکم دے اغا سلیم مراد کلے دا جوش فلم غالبا نو شو 12 کالا زید دی ډیر زیات کامیاب ترین سونگو کامیاب گانے وے او خاص کر زبدا خبر وریز کی کینوال کم جڑا دا وقت کم فلموں دی ڈری دا پوسٹر ز ډیر زیات کو مشکل را پیدا کوم یو نیم فیس بک ائی ڈی کیو یار سینما اپ ڈیٹ را شی اگے کی اکثر د سن فلموں دا زاڑ فلموں پر دے سینما گانو لگی دا غی دا پوسٹر پاسانے میلا شو خود یو نیم فلم دا پوسٹر ډیر زیات کو مشکل ز کوشش کوم ډیر زیات کو مشکل اغه پوسٹر ز را پیدا کم او اصل کی خاص کر دا پوسٹر چې کم خوانو کم مزه او په کم انداز باندې باغ جوړیدل ډیر زیات مزه به کول او خاص کر ز جوش فلم غانی چې کم وی دا ډیر زیات لا جواب ډیر زیات حد ډیر زیات بلاک بسٹر سونګور دی چې شاه سوار دی لا غانی کلی وچ ډیر زیات کامیابی اغه غانو تر لاسه کلی واز پاغه ټیم کې په کیسټ کې غانی ریلیز کې دی ویډیو کې اول به اډیو ریلیز کې دی البم په کیسټ کې دا ټیپ دا ور بیا کیسټ نو دا غانو په کیسټ کې ډیر زیات خبز بزنس کړو بیا چې په سینما غان اصل کې دی فلمونه د کامیاب ترين په دی ویم چې دی به سونګم خرڅې د لګ کیسټ پم پیدا کولا او سرکټ ډیر وی سینما غان ډیر وی نو په هر سینما نه چې بدی تری کور کې دونو چې مثال کې تور لس لس لا کاتا تھا لا کو تدار یو سینما نه ریکور کې دونو غو فلم ډیر زیات هټ لو نو هغه ریکور بم کو او پیدا بم کو ول پروڈیوسر به تاوان نم بچ کو نو دا فلم چې په یو کال کې باتا او لس لس او پنجلس پنجلس فلمونه داري دیس کې دو خاص کر په اخترو کې وبش پښ په غواتا ته فلمونه داري دیس کې دو نو د جوش فلم په اړه خبرو چې مظفر خان ته دا ریکوست چې دا فلم د ریلیز کړي شي امید لرم چې ورسره تاسو ته مشورې مال راکړي اجازه ته الله پامان